خبر شامل ہو چې باجوړ ضلع کې د پولیو د ختمولو د مخنیوي لپاره د صحت محکمې باجوړ لخوا په سیول کالونی خار جرګه کې د یو سیمینار تابعیا شوی. په دغه سیمینار کې ډیپټی کمشنر عثمان محسود ترڅنګ د پولیو ورکرانو، علما کرامو، ډاکټرانو او ولس په ګڼ شمیر کې ګډون کړی دی. ګورو تفصیل د محمد سلیم په دې رپورټ کې. په ضلع باجوړ کې د پولیو پنځه کیسونه راتلو او په ماشومانو کې د پولیو وایرس تصدیق سره سم د پولیو مخنیوي او ختمولو لپاره محکمې صحت باجوړ او ضلع انتظامی خپلې هلې ځلې تیزې کړې دي. دغه لړ کې د پولیو ورکرانو، ډاکټرانو او اهلکارو ته تربیت او آگاهي پیدا کولو په لړ کې یو ورځنی سیمینار په سیول کالونی خار جرګهال کې تابعیا شو چې په دغه سیمینار کې ډیپټی کمشنر عثمان مسعود، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر احمد محمود، ایجنسی سرجن ڈاکٹر وزیر صاحبی، تحصیلدار خار اجم خان، علماء کرامو او نور اولس پگن شمیر کی گڑون وکو. ڈپٹی کمشنر عثمان محسود مشرق ٹی وی تا اویل چه دغه سیمینار مقصد د پولیو خلاف آگاهی پیدا کول او اولس تا دغه بیماری نقصانات پا گوتا کول. استا پتا دا چه بدکسبتی سرا بدا تیر دو در میاشتی که مونگ سرا شپکی سونه دا پولیو رالال. اخی دا وجه ټول صوبایي حکومت او وفاقي حکومت او موږ چې کوم پارټنرز دي هغه ډېر زیات سنسټایز شوي دي او موږ ټول فوکس په دې باندې دي چې موږ خپل فل کوشش وکړو، فل زور ولګو او دا پولیو دي نه ختم کړو. نن چې دا کم بریفینګ وو دی کې موږ ډیپیک سهار کړو، خو دا ایریا انچارج موږ راغوښتي وو. مین مقصد دا و چې دوی سنسټایز کړو، چې دوی دا خبره موږ کنوې کړو. زه په خپله ور راغلی وم د ما افسرانو ټول چې موږ دوی په دې شي باندې پوه کړو چې دا کار ډېر زیات امپورټنټ دی او د پولیو نه ځان خلاصول دي. سرجن ډاکټر وزیر صاحبی په خپله وینا کې وویل 18 تاریخ باندې کمپین دی، نو د دې د کمپین د پاره چې با جوړ کې خه کمپین وشي نو د ټیمونو تعداد هم موږ دې ځله نور هم سیوا کو. دغه شان نور مطلب دا دی چې د هیلت پوزیشن هم نور مضبوط کړی دی. امید ده چې انشاءالله چې د پولیو د کیسونو مخنیوی به انشاءالله چې په دغه طریقې سره وشي. موږ د باجوړ اولس او مکرام او سیاسي سماجي طبقو له پکار دي چې د پولیو بیماری ختمولو لپاره د دغه پولیو ټیمانو سره خپل پوره پوره مرسته وکړي چې زمونږ نور ماشومان د دغه بیماری ښکار نشي. د کیمرامین منصور خان سره محمد سلیم، مشرق ټی وی، ضلع باجوړ. خبر